سلامونه او نیکی هیلی د انعکاس راډیو درنو اوریدونکو او د زرپانې د خپرونې خوږو مینوالو ستړي مشئ. تاسې تیرو کې د تالند ناول اتمه برخه راسره اوریدلې وه. اوس مو د دې ناول نهمې برخې ته هرکلی کوم. تیره برخه کې تر دې ځایه رارسېدلي وو چې یوازې د دې شعر شاعر ته $4,000 ورکړي او دغه جشن ته یې داروا جشن نوم ورکړی، ځکه چې دغه کور له څو کلونو راهیسې تش و، چا په کې ژوند نه کوه. د عوامو په عقیده دغه کور دارواو استوګنځای دی. لنډه دا چې دغه جشن په حقیقت کې عجیب او بې ساری دی چې د هنرمندانو ساعت پکې تیریږي. دا چې له ده وروسته څه پیښیږي په دې برخه کې سره اورو. میلمانه ډلې ډلې راتلل. میچل زیات میلمانه پیژنده او ماته هم را معرفي کول. ټول د پوهې او ادب مخکښان، همدغه راز د مینې او نورو هنرونو نامتو ستوري وه. هر څوک به په خپله خوښه هر ځای کېناست او له خلکو سره به یې خبرې کولې. زه راغلی وم چې له میچل سره د الیس په باب خبرې وکړم، خو په هغه عجیب چاپېریال کې مې خپل ټاکلی هدف له یاده ووت. میچل دومره منتظر او خواشین ښکارېده چې د اورېدو حوصله یې نه درلوده. پر له پسې تلو راتلو پریشانه کوه. وی ویل، یو چا ته په تمه یم، خو په دې کور کې دغه ډول اته کوټې دي چې له میلمنو ډکې دي. زه نه پوهیږم خپل میلمه چیرې ولټوم. یو ځل بیا په خپلې ورکې پسې لاړ، خو له هغې خوا دوه تنه راغلل. هلته نږدې تش ځای نه و. زما څخه یې اجازه وغوښتله او زما میز ته کېناستل. ما ځان ور وپیژاند. هغوی هم خپل نومونه راته وویل. کله چې وپوهېدل نومونه یې راته آشنا دي، خپل کارتونه یې راکړل. یو کارت اوس هم راسره دی، خو هغه بل مې ورک کړی. هغه کارت چې راسره دی د ډاکټر محمود زیایی دی. هغه بل تن یو لیکوال و چې د هغه د فکر یوه بیلګه به ووینئ، خو له بده مرغه چې نوم یې راڅخه هېر شوی دی. کله چې وپوهېدم دواړه ایرانیان دي، زیات خوښ شوم، ځکه چې د ایران په اړه مې زیات لوستې و اورېدلي وو. خو دا لومړی ځل و چې دغه هېواد خلک مې له نږدې څخه لیدل. په هماغه لومړیو جملو کې چې زموږ تر منځ بدلې را بدلې شوې، وپوهېدم چې له پوښتنو څخه بد نه وړي. په خبرو اخته شو. د شرق په اړه مې چې څومره پوښتنې ذهن ته راتلې ورڅخه کولې، هغوی هم ځوابونه راکول. میچل ګرد سره راڅخه هېر شوی و. ناڅاپه له یوې سپوږمۍ وزمې نجلۍ سره راغی او زموږ تر څنګ ودرېد. ما هغه دوه ایرانیان ور وپیژندل. میچل هغه نجلۍ لیده وبلله او موږ ته یې راوپیژنده. که څه هم زموږ میز د څلورو کسانو لپاره و، خو موږ 15 تنه ناست وو. هغه نجلۍ د ایرانی نومونو په اورېدو زیاته خوشحاله وه. له ګاونډي میز څخه یې یوه څوکۍ راکش کړه او ویې ویل، یو څه بجو سره کینو چې د یو بل غږ واورو. څو دقیقې وروسته میچل وویل، ښه دا ده چې لاړ شو او شراب وڅښو. خو لیدا چې له ایرانی لیکوال سره یې خبرې پیل کړې وې ونه منل. وی ویل، ته لاړ شه، زموږ لپاره یې هم راوړه. میچل اوچت شو او زه هم له ځانه سره بوتلم. کله چې د شرابو کوټې ته ننوتو، ټکان مو وخوړ او یو ګام شاته لاړو، ځکه چې وره ته نږدې یوه لویه توره بیزو ولاړه وه چې د ارکلي په توګه یې سر او لاسونه ښورول. موږ شراب واخیستل او میز ته راغلو. د خبرو له کیفیت څخه څرګندېدل چې ایرانی لیکوال د جشن له څرنګوالي څخه ناخبره ساتل شوی. میچل ټوله کیسه ورته وکړه. هغوی هم له حیرانۍ څخه په ډکو موسکاو غوږ نیولی و او حافظې ته یې سپارله. په دې وخت کې د شکنجه شوو خلکو چیغې او زوږونه اوچت شول. د نڅا موسیقي پایل شوه. میچل لیدا ته د نڅا بلنه ورکړه. موږ په خبرو لګیا وو چې بیرته یې راوستله. لیدا بیا نڅا ته نه لاړه. زه هغه او ایرانی لیکوال پاتې شو. میچل او ډاکټر زیایی یوه یوه ښځه وټاکله او د نڅا لپاره لاړل. زما او د لیدا د خبرو په ترڅ کې به ایرانی لیکوال قلم راښکته او څه به یې لیکل. زړه مې غوښتل چې پوه شم څه لیکي، خو ادب زما د دې هیلې مخه نیوله، ځکه ګمان مې کوه ښایي په ایرانی ژبه به یادښتونه اخلي. کله چې قلم بند کړ او په جیب کې کېښود، هغه پاڼه ما او لیدا ته ونیوله. په انګریزي پکې لیکلی و. موږ پاڼه ولوسته. دغه داروا جشن د ژوند ډیر رښتینی انځور دی. هو،
ژوند له خطر، ویر او ویر څخه ډک دی، خو موږ په دې وخت کې بیا هم په مزو چرچو اخته یو. دلیدا سترګې له خوښۍ څخه وځلیدې، ویې ویل: دغه تشبیه او شعر د دغه ساس په پرتله له سوز څخه ډک دی. کاشکې ټول واوري او دغې ترانې ته ونڅي. ایرانی لیکوال غلی پاتې شو کله چې ولیدل لیدا بیا غواړي د هغې لیکنې ستاینه وکړي. اوچت شو او زیاته یې کړه: زمزم چې د نڅا ننداره وکړم. زه او لیدا یوازې پاتې شو. ویې ویل: اوریدلی مې و چې شرقیان د خوښۍ په وخت کې بیا هم د دنیا پوچوالی ته پام کوي. دا څومره ښه شو چې د دې خبرې یوه ژوندۍ بېلګه مې ولیده. ومې ویل: ښایي هغوی تر نورو هوښیار وي، ځکه د دنیا د پوچوالی په یاد کې هغه غمونه ګوري چې د خوښۍ د درک مخه نیسي او موږ هغه غم ته چمتو کوي چې له هرې خوښۍ سره مل وي. په حیرانتیا سره یې وپوښتل: تاسې هم کوم غم لرئ؟ بیخي ډیر. یو څه فکر یې وکړ، بیا یې وویل: ځم اقرار کوم چې غم لرم. تاسې ولې؟ دومره ښایسته نجلۍ چې ځوان مینم ولري لکه میچل. زما خبره لا پای ته نه وه رسېدلې چې میچل راغی او کیناست. ویې پوښتل: خبرې مو کولې؟ لیدا د ایرانی لیکوال لیکنه ورکړه، ویې لوسته. په پسخنده او مسخرو سره یې پر میز واچوله. ویې ویل: دا خبرې ویلیام ته ښې دي چې د شعر او خیال په دنیا کې ژوند کوي. ما د ایرانی لیکوال پر خلاف له دې میلمستیا څخه بل فکر واخیست چې زیاته ګټه به ترې واخلم. ومې ویل: ګمان نه کوم چې دغه لیکوال د خپل خیال ستا له فکر سره بدل کړي. لیدا مسکی شوه. له حالت څخه یې ښکارېدل چې زما خبرې تاییدوي. میچل په غوسې سره وویل: د ویلیام خبره مه اوره، دی چې هر څه وایي خیال او تصور دی. که غواړې ویې پیژنې، پرېږده چې ستا په وړاندې د پوښتنې ځواب ورکړم چې پوه شي څنګه سړی دی. بیا یې ماته مخ راواړوه. دا کازو، ته پر خپل موزون اندام او ښکلې څېرې باندې زیات نازېږې، خو ودې لیدل چې الیس هغه ښکلې نجلۍ یوازې پرېښودې او زما سره راغله. ودې لیدل چې دغه جمال او دنګ قد له احساساتو ډک زړه دې زما د ډک جیب په وړاندې مقاومت ونه شو کړای. هغه سنم دې هم زه تر تا غوره وګڼلم، هغه په ما پسې راغله. خو دا زما ګناه نه وه، زه په دې کار خوښ شوم. الیس مې یو څه وخت وستایله کله چې مې ولیدل د هغې اختلاف زما د خوښۍ خلاف دی. نو پرې میښوده: اوس ته راغلی او غواړې زه یې بیرته ومنم؟ ته مې دغه جشن ته د دې لپاره راغوښتې چې په دغه نجونو او ښځو کې لیدا تر ټولو ښکلې وګڼې او ووینې چې تر ټولو غوره ده. د حسن د دغې ملکې په شتون کې ستا هیله منلی شم. آیا سپینه سپوږمۍ د وستوري په مقابل کې له لاسه ورکړم؟ ګناه د الیس وچې، زما په خوښه یې چلند نه کوه. هر څوک چې د هغې غوندې بې باکه او خپل سری وي، د هغې په برخلیک به اخته شي، یعنې کله چې پښیمانه شي کار به له کاره تیر وي. سر مې سینې ته ښکته شوی و، میچل ته مې نه کتل. د هغه د خبرو پای ته په تمه وم. یو وخت متوجه شوم چې لیدا په اشاره ورته د غلي کېدو بلنه ورکوي. میچل غلی شو. زه اوچت شوم چې لاړ شم، خو لیدا له لمن څخه ونیولم او ویې ویل: یو څو دقیقې کښېنه. میچل اوچت شو او ویې ویل: لیدا، ته زما د اکا دغه ساده زوی ته نصیحت وکړه چې زما غوندې جدي خلک صفا او رښتیا خبرې کوي. هغه لاړ. زما او د لیدا نظرونه ځمکې ته زیرو او چورت مو واهه. په چوپتیا کې مې په زړه کې د میچل له لاسه یو غوغا جوړه وه چې ولې دومره بې ادبانه چلند وکړ. بیا له دې کبله زه اورېدم چې د لیدا غوندې بېساري اندام او ښایست ولې د دې بلا په لومه کې بند شوی. ځان مې د میچل د زړه د ډبرې او د ژبې د تیغ تر منځ راښکیل لیده. آیا لیدا واورېدل چې پر ما څه تیریږي او په اروا کې مې کومې انګولاوې اوچتې دي او په ذهن کې مې څنګه سوزنده فکرونه اوړي راوړي؟ هو، ویې لیدل او وایې اورېدل. ویې ویل: درځه چې باغ ته لاړ شو، یو څه وګرځو. لاړو او د ګلونو منځ کې پر یوې څوکۍ کېناستو. د بلود د ونې په څانګو کې چې زموږ مخې ته ولاړه وه، یوه مړه ښځه او دوه نارینه راځوړن وه. د باد په لګېدو سره زنګېدل. سپوږمۍ د جنایتکارانو د څراغ غوندې د روزګار د عمل پر میو ځلېده. ویې ویل: ایرانی لیکوال رښتیا وایي،
د دغه میلمستیا له کوربه پرته بل چا د ژوند شرح سمه نه ده انځور کړې. زموږ نعمتونه او خوښۍ په غم لړلی دي. کنې تاسې باید په دې حسن او صورت سره یو نیکمرغه ځوان وای. ومې ویل ما هم ګمان نه کاوه چې دومره ښکلی وجود د غمجن وي. ویې ویل ښایي ایلس به حق درلود چې تا پرېږدي او له بل چا سره لاړه شي، ځکه زه د ایلس غوندې د یو بل ځوان کوژده نه وم. دومره ظلمونه یې راباندې وکړل چې آخر مې دغه بدرنګ او مادي مې چلته پناه راوړله، خو اوس وینم چې دی هم تر هغه ښه نه دی. دغه مړي چې په ونو کې راژباړن دي تر موږ ډېر ښه دي، د خپلو همډولو له لاسه هوسا شوي او د نسیم ساس ته ناڅي. ومې پوښتل ریښتیا له مچل څخه ګیله لرې؟ بیخي پوزې ته راغلی یم. که څه هم تر یو ساعت زیات وخت نه کیږي چې موږ سره پیژندلی او زاخ نه لرم چې ستاسو له رازونو خبر شم، خو زړه مې غواړي خپل رازونه درته ووایم. ویې ویل زه هم ستا غوندې ځوان پسې ګرځېدم چې وګوري پر ما څه تیر شوي او اوس څه کړاوونه ګالم. زه له نورو توپیر لرم که پوه شمه چې پر چا ګرانه نه یم او یو مین د زړه له کومې راسره مینه نه لري د دنیا یوه ښیګڼه هم نه وینم. خو زیات کسان شته چې له یار او معشوق پرته ډېر خوشحاله ژوند لري، له طبیعت، شعر، موسیقۍ او ښکلو هنرونو څخه خوند اخلي، خو زه تل د هغه وفادار مین په لټه کې یمه چې زما په قدر وپوهیږي، د هوا او لمر غوندې دنیا راته روښانه او د تنفس وړ کړي. اهو ټول خلک ژوند کوي خو زه مرګ تېروم. نه پوهیږم کومه ګناه مې کړې چې باید ټول عمر په تنده کې وسوزم او په سراب پسې لالهانده ووسم. دا څه زجر او کړاو دی چې خدای را باندې نازل کړی؟ ومې ویل عجیبه راز دی، ستاسو دا بې ساره جمال تر اوسه داسې مین نه دی موندلی چې تر ځان تیر وي. ویې ویل زړه سوی مینان مې ډېر درلودلي، خو هغه مین چې زه یې غواړم تر اوسه نه دی پیدا شوی. وویرېدم. تر لږې چوپتیا وروسته مې وپوښتل هغه مین چې ته یې غواړې باید څنګه وي؟ زما خاوند باید دنګ ونه ولري، اندامې ښایسته وي، له شعر، هنر او طبیعت سره مینه ولري، زړه یې باید پاک وي. بیا یې زیاته کړه زما خاوند باید د زړه له تله پر ما مین وي، سترګې، غوږونه، فکر، ژبه او حواسې باید ټول ما ته متوجه وي. ومې ویل کاشکې ټولو ښکلو ستاسو غوندې لږه توقع لرلی او قانع وای. اهو زما هیله همدا ده چې خاوند مې ښایسته، خوګروا او هنر پال وي. دا ټول تر وروستي شرط قربانه وم، یعنی له هغه څخه د قدردانۍ، وفا او مینې پرته بل څه نه غواړم. نو ځکه مې میچل چې بدرنګ هم دی او بد ذوق هم ومانه. هغه راسره ومنله چې د مینې په زور به د نورو نیمګړتیاو جبران کوي. ګمان مې وکړ چې زما د ښکلا، عفت او مینې قدر به وکړي. ومې پوښتل ولې میچل پر خپل قول وفا نه کوي؟ څه ووایم؟ خو تا په خپلو سترګو ونه لیدل، ته د هغه د بې وفایۍ شاهد نه وې. په ژورو سوچونو کې لاړم چې میچل څه بې وفایي وکړه. پوه نه شوم. ومې پوښتل ما خو له هغه څخه داسې حرکات ونه لید چې بې وفایي وښیي؟ ترخه موسکا یې وکړه. ویې هغو ښځو ته دې د میچل کتل ونه لیدل؟ تا ونه لیدل چې هغې نجلۍ ته یې څنګه تر سترګو لاندې کتل؟ بیا اوچت شو او له هغې سره ونڅېد. ومې ویل زما د میچل سترګو ته پام نه و. ویې ویل نو چیرې ورک وي؟ ومې ویل یوازې مې تاسو ته پام و. دا څنګه امکان لري چې یو نارینه د شاوخوا نجونو ته پام ونه کړي او د زړه له کومې د خپلې معشوقې په وړاندې ناست وي؟ ما خو یوازې تاسو ته کتل او بس، ځکه چې نن شپه مې د خپلو هیلو پر پاڼه هغه انځور شوې ښکلا په حقیقي بڼه ولیده. ویې ویل آیا امکان لري چې د نن شپې په شان د تل لپاره له خپلې معشوقې پرته بل چا ته سترګې ونه اړوې او له خپلې مېرمنې پرته له بل چا سره ونه ناڅې؟ د دې ښوونکې غوښتنې په وړاندې یو څه غلی پاتې شو او ومې ویل البته کیدای شي، لکه زه چې هلته نه یم او څه نه اورم. له ځانه یې وپوښتل دا ریښتیا ده؟ تا
تر دومره ډیرو درواغ وروسته یا کیدای شي سړی دا خبره ومني ومې ویل. ګمان کوم اوس به مې چل له نڅا څخه راستون شوی وي او ما ته به دومره وخت را نه کړي چې تا ته د ایلس کیسه وکړم. اوچته شوه او ویې ویل زه چې ځو. د هغې دنګې ونې په تیاره خوا کې کینو چې مچل مو پیدا نه کړي لاړو او پر اوږدې څوکۍ او بل ته مخامخ کېناستو. د دې پر ځای چې زه د ایلس کیسه ورته وکړم هغې خپل برخلیک راته پیل کړ چې له دوو ځوانانو سره یې کوژده وکړه. وروسته له مچل سره آشنا شوه خو یوه هم هغه صدق او رښتینولي نه درلوده لکه دې چې غوښتله. څرنګه چې ما خپل رښتینولي او صدق بشپړ لیده او هغې چې پر خپل خاوند څه شرایط ایښودل په ما کې وه بېواکه مې وویل. بیا نو روزګار ولې موږ دوه لالهانده کسان ژر نه سره یو ځای کول؟ طبیعت ولې هغه جوړې چې یو بل ته ډېرې غوره وي سره لرې ساتي؟ په دې وخت کې مچل بڼ ته راغی. د هغو درېو رازوړندو مړو له ویرې او سړې هوا له کبله یې خپلې اوږې سره نږدې کړې او بیرته لاړ. دغه پتلو سره لیدا هوسا شوه او په لړزان د غږې وویل کاشکې ته رښتینی واوسي او درواغجن ونه خیژي. که د خدای رضا وه تا ما غاله کې چې زما لپاره له جنت څخه رالیږل شوی لکه یوه کلکه څپیړه چې مې پر مخ لګېدلې. د بدن ټوله وینه مې سر ته راغله. اوچت شو او ومې ویل دا اول ځل دی چې یو څوک ما ته درواغجن وایي. که تاسې نارینه وایي دا ښکنځل به مې نه وای زغملې. زما لاس یې ونیوه ویې ویل لکه چې تر دومره زیاتو کړاوونو او خواریو وروسته مې خپل ورک مین وموند. راځه چې له دې ځایه لاړ شو. د ماشومانو غوندې غلی پرته له دې چې له مچل سره خدای پاماني وکړو له هغه کور او باغ څخه یو هوټل ته لاړو. کله چې د ایلس کیسه راڅخه واورېده عاشقانه نظر یې راباندې واچوه او ویې ویل دا ځل به مې تېروتنه نه وي کړې. خو نه، معلومه نه ده چې پر تا ګرانه یم او که نه. او ومې پوښتله پر تا ګران یم؟ تا هماغه یې چې ما یې هیله درلوده. امکان لري چې یو چا ته دې خپله پوره شوې هیله ګرانه نه وي؟ له حیرانۍ سره مې وپوښتل تا زما لپاره له شتمن مچل څخه لاس واخیست؟ په حسرت سره یې سر وښوراوه او زیاته یې کړه. ما له مچل څخه وفا غوښته، نه شتمني. ما ښکلا او هنرپوهنه هم تر وفا قربان کړه خو تا ولیدل چې هغه هم نه درلوده. ومې ویل خو زه غریب یم. زما لاس یې ونیوه ویې ویل د دنیا ټول شته ستا د بېسارې جمال هنرپالې اروا او وفاداره زړه په اندازه ارزښت نه لري. ومې ویل دا ټول ستا پښو ته درغورځوم. زه یوازې هغه شپه په هغه هوټل کې د جنت په معنا وپوهېدم. موږ په یوه ساعت کې د ټول عمر په اندازه مینه وکړه. داسې تړون مې ورسره وکړ لکه طبیعت چې د قوانینو په ټینګولو کې له خدای سره کړی ده. کور ته چې راتلم د مینې په نشه مست وم. مور ته مې ټوله کیسه وکړه. تر لږ فکر وروسته یې سر اوچت کړ او ویې ویل زه په دې نړۍ کې ستا له نیکمرغۍ پرته بله هیله نه لرم خو افسوس چې ستا د نیکمرغۍ اسباب نشم در برابرولی ځکه چې نیکمرغۍ د زړه په لاس کې ده او ستا زړه زما په فرمان کې نه دی. پریشانه شوم. ومې ویل په دې انتخاب کې کومه وینئ؟ تر لیدا بله ښه نجلۍ در معلومه ده؟ زه نه غواړم چې خپله عقیده او خوښه پر تا در وتپم یا بل چاته ګوته ونیسم. زارۍ مې وکړې د خدای لپاره هر څه چې د په زړه کې درګرځي راته ویې وایه. دا خو زما د ژوند کیسه ده. قرباني ورکړه او له اخلاقي اصولو پښه واړوه. یو څه غلی شوه. بیا یې وویل ته ښه وایې هغه څه چې ورباندې پوهېږم که یې درته به نه وایم لکه تر غیبت لویه ګناه مې چې کړې وي. ومې ویل ووایه ته له هرې ګناه څخه پاکه یې. ویې ویل زه چې څومره تجربه لرم لیدا ډېره حسوده او بدګمانه نجلۍ ده. تا هېڅکله هم زموږ په کور کې دا بدمرغي نه ده لیدلې او د حسادت له زهرو څخه نه یې خبر چې څومره وژونکي دي. ومې ویل مورجانې مین که حسود نه وي مین نه دی. منم چې حسادت د مینې مالګه ده خو که تر حد زیات شي دغه مالګه بیا سړی بدمرغه کوي. که څه هم دا غوښتنه راته حیرانوونکې ښکاري چې راته ویې ویل له بل چا سره به نه ناسي خو دا خپله د مینې پر توندوالي دلالت کوي. زه یې د سر په سترګو منم مورجانې.
پریږده چې لیدا را سره مینه وکړي او په بدل کې زما څخه دغه ډول ساده غوښتنې ولري. ته خو ما پیژنې، له ما او زما له وفات څخه هم خبره یې. که د لیدا غوندې ښکلې معشوقه راڅخه وغواړي چې له بل چا سره ونه ناڅم، ماته ګرانه خبره نه ده. ویې ویل هیله لرم. د مینې دغه پوښتنه چې د اسادت لوی دیو به زیږوي، وړاندې تر دې چې دغه دیو په ستم او ظلم لاس پورې کړي، په زانګو کې ومري. ومې خندل او ومې ویل، که ستا اندېښنه له همدې کبله وي او بله نیوکه نه لرې، بېغمه اوسه. د لیدا اوښکې به لکه پرچمن چې باران ووري زما خاطر زیات راوغوړوي. یوه شېبه دواړه غلي وو. ما لیدا په خیال کې لیده چې زما دغه دفاع وري او د خوښۍ خندا کوي. په زړه کې مې وویل، ای بې سارې معشوقې، مه وېرېږه، څومره چې کولی شې حسوده ووسه. که زما په بابم حسوده ووسې، زه تر ځان تېر یم. ناڅاپه مې د مور له خولې څخه د مادلین نوم واورېد. زه ورته ځیر شوه، خو هر څه چې مې انتظار وکېښ، بله خبره یې ونه کړه. په خندا سره مې وپوښتله، د مادلین له یادولو څخه د مقصد څه و؟ ښایي غواړي ووایي چې مادلین ښه نجلۍ ده، هیڅ حسوده نه ده، ستا سره مینه لري. هو، ښایي مادلین حسوده نه وي، نو دا په خپله ثابتوي چې زما سره مینه لري. چې زما سره مینه نه لري ځکه چې له خپل کوژدن سره په عیش او خوشحالۍ اخته ده، له خپل پلار څخه په ورپاتې شتو باندې په حساب اخته ده. مور مې اسویلی وکېښه، ویې ویل، افسوس چې تا مادلین نه ده پیژندلې. زه نه وایم چې ستا سره مینه لري یا نه، نه غواړم ستا په احساساتو کې لاسوهنه وکړم، خو زړه مې غواړي مادلین ښه وپیژني. پر تا د بې پروایۍ له کبله نیوکه نه کوم. زیات لوی خلک شته چې ګلونه ساتي خو نه یې ویني، د فکر زیات خاوندان له یو چا سره یو کال تیروي خو نه یې پیژني. افسوس کوم چې تا پر دومره ښېګڼو سربیره مادلین چې ډیره در نږدې هم ده ونه پیژندله. دغه آرام او سنګین ظاهري وجود چې د سیند غوندې آرام دی، بیا هم یو لوی توپان په خپله سینه کې پټ کړی. د مادلین په زړه کې هم شور او مینه پټه ده چې یوازې په شاعرانو او نازک مزاجه خلکو کې پیدا کیږي. د دې نجلۍ په وجود کې هغه سوز او مینه پټه ده چې شاعران ښکلو شعرونو ته هڅوي او سندرې جوړوونکي د آسماني سندرو غږولو ته. مادلین د یو حساس شاعر غوندې په یوه مینه ناکې خبرې په زړه کې یو دیوان شعر جوړوي. آن ناڅرګنده مینه هم د مینې په قوت رامنځته کوي او په خپله هیله یې بدلوي. ناشونی خبره ده چې مادلین د له ښکلا سره مینه ونه لري او پر نیکۍ د مینه نه وي. د هغې ښکلاپاله او حساس اروا د ښکلا او ښېګڼو تر ټولو پټ رمز او سبق تر پایه لولي. خو ته تمه لرې چې د غرور او درناوي دغه غر مات شي او د بل چا پښو ته توی شي، یا دغه ګل د بل چا لاس ته ولویږي. نه مې غوښتل چې د مور په خبرو مې پوه شم، دومره پر لیدا مین وم چې ذهن ته مې بله خبره نه پرېوته. د هغې زړه راښکونکې مخ ټوله نړۍ پوښلې وه او له هغې پرته مې د بل چا صورت نه لیده. د مور تر خبرو وروسته چې هم د مادلین ستاینه وه، هم زما ملامتیا اوچت شوم او د ستړیا په پلمه خپلې کوټې ته لاړم. د زرپاڼې د خپرونې ډیرو درنو مینوالو، د تالند ناول نهمه برخه مو هم دومره وه چې ما واحد الله امان د خپل تخنیکي همکار حکمت الله صاحب زاده په ملتیا درته وړاندې کړه. تر بیا او بلې برخې، د خدای پامان.